دوستان یو ځل بیا هم ښه راغلاست ته وي. په دې هیله چې کوم چمتو شوی کلیپ مو درته چمتو کړی و، په دې هیله چې د خوښې په اړه مو ګرځېدلی وي او خوند مو ترې اخیستی وي، نو دوستان اوس هم راورسېدل د میلمه برخې ته. کومه برخه چې تاسو ته مې ویل، کومه موضوع چې نن یې درته سپړو، د بغلان وروستي تاوتریخوالي چې راولاړ شوی دی، یا هم د والي په وړاندې، یا هم امنیتي تدابیر څومره نیول شوي دي راتلونکي کال لپاره، او امنیت څومره هلته ټینګ شوی دی، وسلوال څومره پراخ بریدونه کوي، څومره یې په مخه نیولو کې حکومت برلاسی ښکاري. نو په همدې تړاو مو نورګل اندړوال زموږ د بغلان ولایت خبریال له ځان سره په سټوډیو کې دی. اندړوال صاحب، تاسو ته ښه راغلاست خبرونه. مننه. سلامونه تاسو ته، د تلویزیون درنو لیدونکو ته، د افغانستان غیور او مجاهد ولس ته وړاندې کوم. په دې وروستیو کې د ولسمشر د سلاکار په راتګ سره بغلان کې ځای دار کې واقعا زخت زیات تغییرات تبدیلات راغلل. د ښاغلي ګلزار پر اتک سره د بغلان والی بارس ب امنیه قمندان ګلبهاري او د ملي امنیت رئیس درې واړه تبدیل سول. نوي کسانې په ځای باندې راغلل، کسان د بغلان د نوي والی پر اتک سره مخکل دینه چې د بغلان ته راورسیږي. یو تعداد غبرګونونه هم د یو شمیر خاریانو د ځان سره درلودل، خو بیا هم مرکزی حکومت وتوانېد چې خپل والی راولي بغلان کې معرفي کړي. نو دا چې په بغلان کې څومره دا نوي کسان یا نوي ګمارنې به وتوانېږي، د امنیت مخه به امنیت به ډاډمن کړي او د نامنې مخه بغلان کې ډب کړي، دا به وخت قضاوت وکړي. تر دې دمه پورې خو کوم د پیشرفت سرک د امنیت په برخه کې نه تر سترګو شوی. د نوي ګمارنو سره بیا هم د بغلان د خلکو تمه، توقع، هیله، امید دا ده چې نوي ګمارنې به ګټورې تمام شي او امنیت به ورسره یو څه ډاډمن شي. بالکل. اندروا صاحب، کرا شو ته چې ولې خلکو نه غوښتل چې هغه پخوانی والی چې کوم ټاکل شوی و هغه لری کړي د څوکۍ څخه او تر څو حکومت بل والی ورته دوی ته وټاکي، علت یې پس کې و؟ طبعا هر والی یا هر چارواکی، هر څوک چې یو ولایت یو سیمې یو ولسوالۍ ته ځي، هغه هم خپل پلویان لري، هم پر ضد کسان شته دي. د ښاغلي بارس صاحب پر ضد هم کسان وو، او د دې والي پر ضد به مې د مخکې والیانو پر ضد هم وو، او راتلونکي هم چې کوم والیان امنیه قمندانان د ملي امنیت رئیسان راځي، د هغو پر ضد به هم کسان وي. خو یو تعداد کړیو، یو تعداد کسانو هڅه وکړه چې د والي پر ضد باندې لاریونو کې لارین د یو ورځ لپاره لارین وسه لاغنه ورسته غلی په خپل ځای باندې کېناستل. کله چې والی معرفي سو، والی هم کله چې معرفي کېده په د غونډه کې ویل چې دا کسانو پر ضد به زه کلکه مبارزه کوم چې هغوی په اداري فساد او د بغلان په نامنۍ کې پراخ لاس لري، لوی لاس لري، د هغو کسانو پر ضد باندې زه کلکه مبارزه کومه. نو له کومې ورځ چې والی معرفي سوی پر ضد باندې غبرګون نه نسته، بیا به هم معلومه شي چې څوک پر ضد باندې غبرګون کوي. خو اوس تمه توقع دا ده چې هغه غبرګونونه چې د والی پر ضد باندې راولاړ شوي، هغه د کسانو پر ضد باندې دوی راولاړ چې هغوی په اداري فساد کې لاس لري، د کسانو پر ضد باندې دوی باید راولاړ شي چې هغه د بغلان په نامنۍ کې لوی لاس لري. نو تر دې دمه پورې د بغلان امنیتي وضعیت ته که موږ لاړ شو، تقریبا 15 ورځې کېږي بغلان د ولایت په کچه باندې پراخ پوځي عملیات پیل شوي دي. تر دې دمه پورې یو لویشت دانی غوري ولسوالۍ او مرکزي بغلان ولسوالۍ کې پرمختګ نه رسېږي. بالکل. او اندروال صاحب، دا چې تاسو ویل یاد مکړله چې عملیات پیل شوي دي، او دا وسلوالو شتون هلته څومره دی، او دا چې رپورټونو کې ویل کېږي چې هلته بمبار هم روان دی او پراخه جګړه روانه ده، دا وسلوالو شتون هلته څومره ګواښمن دی، څومره د ډېرېدو په حال کې دی، او که نه د تېرو میاشتو یا د تېر وخت په پرتله کم شوی دی؟ وسلوال په شمال ختیځ او په خاص توګه بغلان کې ورځ تر بلې په زیاتېدو باندې دي. کڅه مخکې د بغلان ولایت په دانی غوري، ډنډ غوري سیمو، مرکزی بغلان ولسوالۍ کې و. تاسو ورځې وړاندې شاید وی کله چې امنیتي ځواکونو خپل عملیات پیل کړل، دوی خبر ورکړ چې موږ عملیات د بغلان ولایت په کچه باندې پیل شول. نو درې ورځې د امنیتي ځواکونو د عملیاتو تیرې شوې، دوی وړاندې تګ نه درلود، کومه سیمه یې ونیوله، ویلې چې موږ عملیات کړي دي، پیشروي نه لرو. خو کله چې سهار له خوا نه طالبانو په تالاو برفک ولسوالۍ باندې عملیات پیل کړل، تر مازدیګر مهال چې تالاو برفک ولسوالۍ سقوط کړه، او له هغه وروسته په دوشي ولسوالۍ باندې خپل عملیات پیل کړل طالبانو. نو په دوه درې ساعتونو کې څو کلي د دوشي ولسوالۍ ونیول،
تر دوشي ورسته بیا په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې د منګلو په سیمه باندې خپل بریدونه پیل کړل چې هلته د سیمه ییزو پولیسو یوه پوسته به هغه یې سقوط کړه. پولیسي محلې ته یې نه ووتل. د منګلو کلی جوکنه او کلی دا دواړه کلي ورته پاتې شول. په کاکه منګلو کې جګړې روانې وې. نو پراخ نفوذ د طالبانو هلته شته، دا خپل نظامي تحرکات ترسره کوي، حتی روزنیز مرکزونه لري. روزانه هلته وسلوال د کندوز، تخار او بدخشان ولایتونو څخه راځي، زده کړې ورکول کېږي، نظامي زده کړې او نور جنګي روزنې ورکول کېږي. پراخ نفوذ لري د بغلان ولایت په دانی غوري، ډنډ غوري، ډنډ شهابدین، مرکزی بغلان او تالاب برفک ولسوالۍ. که څه هم اوس امنیتي ځواکونه وایي چې موږ کور په کور تصفیه او تلاشي په تالاب برفک ولسوالۍ کې پیل کړې ده، خو بل نشي چې څومره دا ګټوره تمامېږي. تر دې وړاندې هم په تالاب برفک ولسوالۍ کې چې کله اته کار کیندونکي د داعش وسلوال لخوا ووژل شول، د بغلان امنیه قمانداني ویلي چې موږ کور په کور تلاشي وکړه، هیڅ مخالفه ډله په تالاب برفک ولسوالۍ کې نشته ده. خو میاشت بعد دغه موږ شاید د دې چې بیرته تالاب برفک ولسوالۍ په ټولیز ډول سقوط سره، نو دا به وخت قضاوت وکړي چې څومره دوی توانېدلی چې د تالاب برفک د وسلوالو له شتون نه پاک کړي. او اندروال صاحب، دا چې د مودو راهیسې کېږي چې هم په بغلان کې عملیات روان دي، هم په نورو ولایتونو کې، دا بغلان عملیات دا چې حکومت نه دی توانېدلی تر دې دمه د طالبانو یا وسلوالو مخه ډب کړي، تر دې دمه عملیات هم روان دي او مصرف هم ورباندې کېږي، او تر دې دمه وسلوال لا هم دا چې کم شي زیاتېږي، علت یې په څه کې دی؟ د مرکزي حکومت د خوانه جدي اقدام نه کېږي، هم د افغان ځواکونو سره داسې مهمات نشته د دوی سره جګړه وکړي، علت یې په څه کې ګوري؟ ټولې خبرې پر ځای دي. نه مرکزی حکومت د دې اراده لري، نه د بغلان ځای اداره چې هغه کومې سیمې چې د وسلوالو، طالبانو یا هم نورو مخالفو ډلو په لاسو کې دي هغه دوی ونیسي، وی ساتي، او د دې تر څنګ مهمات هم نشته. تیر کال یو پیښه به زه درته ووایم چې د مرکزی بغلان ولسوالۍ د قیصرخیلو په سیمه کې په پولیسي محلې باندې 9 بجې د شپې جنګ شروع کېږي. ځایي اداره د بغلان ورته زنګونه وي چې تسلیمېږمه او راوزمه، منطقي مرته مخه شي کوو، موږ کومکي نفر درلیږو. په داسې حال کې چې سهار هغه نفر ووژل شو، نو نه امنیه قمانداني نه څوک ورغلي وو، نه له ملي امنیت نه ورغلي وو، نه هم د ملي اردو نه څوک ورغلل. اوس کله چې پولیسي محلي یا کوم بله ډله وسلوال ته نه تسلیمېږي، د هغه قمندان چې د پولیس محلي نه و د هغه ریکارډونه وسلوال طالبانو خپاره کړل، خلکو ته یې ورکړل چې هغه امنیه قمندانو نور مسؤولینو ته زنګونه ولي چې ما کومک ته راسي. دوی ورته ویلي چې نفر درغله و فلانۍ منطقه کې دي، په داسې حال کې چې څوک نه ورغلي. اوس طبعا دغه مورال امنیتي ځواکونو هم په خاص توګه سیمه ییزو پولیسو بیخي د لاسه ورکړی، چې د مرکزي بغلان په نام نه سیمه کې سیمه ییز پولیس ډېر دي او ګټور هم ثابت شوي دي. کله چې دوی هغه واقعه را په زړه کې، نو خامخا به دوی منطقي خوشې کوي یا پوسته خوشې کوي ورنوځي. د تیر کال راهیسې درې ځلې دوی د مرکزي بغلان ولسوالۍ کوکچنار، قیصرخیل، منګل، جوکنه، زنډخیل داسې مې ونیولې. دوی هم د دې لپاره اراده نه لري، که چیرته اراده یې درلودلی پوستې به یې په یو داسې شکل جوړې کړې وای چې کله وسلوال ورباندې بریدونه کړي وای نیوی ورنه نیولې. دوی راغلل په کوکچنار هغه سیمه کې پوستې جوړې کړې چې هغه ډېره لاره د بیرته شاتګ درلودله، چې قیصرخیلو لاره د شاتګ نه درلوده، هغه یې پرېښودلې. په وار وار د مرکزي بغلان او د بغلان ولایت ولسونو دا غوښتنې وکړې چې هغه سیمې چې نام نه دي یا سپذیره دي، مرکزی حکومت دی هلته حد اقل یو ټولی د ملي اردو ځای پر ځای کړي. تر دې دمه پورې نه ده ځای پر ځای شوی. نو که چیرې بیا هم په هغه سیمه کې چې اوس وسلوال پراخ نفوذ لري، ګرځي، روزنیز مرکزونه دي، امنیتي ځواکونه یې نیسي، وی هم نیسي د دې عملیاتو پر مهال، د ملي اردو ځواکونه پکې ځای پر ځای نه شي، بیرته وسلوال کولی شي هغه سیمه بیرته خپلې ولکې لاندې راولي. بالکل، ډېره ډېره مننه اندروال صاحب. دوستانو سم ورځي او لنډې دمه اخلو، وروسته له دمې څخه مو بیا هم ملتیا.
درنو لیدونکو یو ځل بیا هم خرغلا سره یو د سلام هیواد خبرونه ته او اندروال صاحب را سره د لا خبرونه کې او زمونږ دغه سپړنه بل هم ادامه لري. اندروال صاحب کرا شو دی ته چې ورستی ریپورتونه وایي چې پرون هم حتی نن ماشام په منګلو سیمه کې او په بازو نورو سیمو کې ته هوایي ځواک بمباری هم روان دي او امنیتي ځواکونه هم د وسلوالو سره ښکیل دي. د دغه ورستی معلومات په اړه که دوستانو ته معلومات ورکړي. مننه. تقریبا لس ورځې کېږي چې د مرکزي بغلان ولسوالۍ په منګلو جوکنو سیمو باندې جګړې روانې دي. امنیتي ځواکونه یوازې توانېدلي چې جوکنو کلی ونیسي. په منګلو کې چې کله بغلان کې هم د هوایي او زمیني ځواک لوري د وړاندې تګ په موخه عملیات شته دي، هم هوایي بمباري کېږي، کله ناکله هم زمیني ثقیله سلال دواړو لورو نه داسې یو ساحه ده، اراضي ده چې دواړه ډډې د امنیتي ځواکونو په لاس کې دي. یو خوا یې د ملي اردو بیز ده چې څه موده وړاندې هغه بیز ده چې ملي امنیت شورا داسې پرېکړه کړې او د بغلان د ځایي ادارې سره چې دا بیز بل دې ساحې نه وځي. نو د بغلان په دغه سیمو باندې ډېر وخت کېږي جګړه روانه ده. تېره ورځ هم یو شمېر کسانو سره چې ما خبرې درلودې، هغوی ویلي چې تقریبا سل یا یو نیم سل کورونه له دغه کلي نه وتی دي. مرکزی بغلان ښار کې په خپل خپلوانو کره او په نامناسبه ځایونو کې دوی میشت دي. تر اوسه پورې نه وسلوال توانېدلي چې دا منطقه د امنیتي ځواکونو سره نه په بشپړ ډول ونیسي، نه امنیتي ځواکونه توانېدلي دي چې دا منطقه له طالبان نه ونیسي. داسې یو سردرګمه حالات کې دا خلک ژوند کوي، ډېر شمېر یې کډوال شوي دي، حتی بغلان یې پرېښی ده. نو هغوی په یو بد وضعیت کې قرار لري. لس ورځې کېږي چې د بغلان ولایت په بېلابېلو سیمو باندې جګړې روانې شوې دي. نو دوی هم د کډوالۍ وضعیت پکې ډېر خراب شوی دی. له دانې غوري ډنډ غوري نه هم خلک راوتي دي مرکزي بغلان نه هم. بالکل. اندروال صاحب، ستاسو په نظر دغه عملیات که هم د ډېر وخت راهیسې په بغلان کې هم ادامه لري، په نور ولایتو کې هم ورته شان عملیات ادامه لري، دا چې اوس عملیات نور هم ګرم شوي دي په پسرلي کې یا په راتلونکي کال نوي کال کې، د دغه عملیاتو د مخ ورکولو په خاطر څومره دولت اقدامات کړي دي چې څو د عملیاتو یا پراخ کړي یا هم تر څو دغه جنگ چې د دوی په ولایت کې دی یا د دوی د قمندانۍ د خونه ځواکونه پکې ښکیل دي، دغه جنگ په خپله ګټه تمام کړي او دغه وسلوال په شا وتنبوي؟ تېره اونۍ د 209 شاهین قول اردو قمندان محمد کاټاوزي سره ما خبرې درلودې. نو دوی دا پښتنه هم وه چې ولې د امنیتي ځواکونو عملیات داسې په سستۍ سره روان دي. د دوی جواب دا و چې دا ځل موږ نه غواړو چې د هیچا کور وران شي. موږ هر وخت نه دي غوښتي، خو بیا موږ ډېر کوشش کوو چې د چا کور د دواړو لورو په مرمۍ باندې ونه لګېږي، وران نه سي، چا ته مرګ ژوبله رامنځته نه سي. دوی ویل چې موږ عملیات د دې لپاره سست روان دي چې ملکي خلکو ته مرګ ژوبله وانه وړي. نو عملیات ډېر داسې په سستۍ سره روان دي. خلک له دې نه اندېښنه لري که چېرته دا عملیات په همدې رقم باندې وړاندې لاړ شي چې په 14 ورځو کې دوی یو کلی نه دی نیولی، دغه دې ونې شنې کېږي، پسرلی را ورسېد. د پسرلي په راتګ سره خدای مه کړه مرکزي بغلان دانې غوري خو هسې نه هم د طالبانو په لاس کې ده. مرکزي بغلان ډنډ غوري او ډنډ شابدین د وسلوالو طالبانو لاسونو ته ونه غورځېږي. اندېښنې دا دي که څه هم اوس د بغلان ولایت له پلخمري نه تر مرکزي بغلان پورې یوه لاره ده چې امنیتي ځواکونه تل وایي چې دا لاره امن ده، ډاډمن امنیت ده، هر څوک کولی شي په خلاص زړه دې لارې نه تیر شي. خو دې لارې د یوه کال په اوږدو کې 40-50 نفر په دې لار باندې وزل شوي دي. عادي کسان نه، د ولایتي شورا وکیل ورباندې وزل شوی، عالمجان مجاهد له دوه درې نفر سره، د نظامي څارنوالۍ مشر وزل شوی ده، د بغلان د یوې ولسوالۍ ولسوال وزل شوی ده، سیمه ییز پولیس پکې وزل شوي دي. داسې کلیدي کلیدي او د سر سړی پکې وزل شوي دي. په لویو لارو باندې تر اوسه پورې امنیتي سکتور نه دی توانېدلی چې د خلکو امنیت خوندي کړي. که څه هم یو ټکي ته که چېرې موږ راسو، خپل امنیتي ځواکونو داسې کسان شتون لري په بغلان کې چې دروازې مخ ته یې 10 نفره درولي دي، پوسته په خپله دروازه کې لري. خو لویه لار د مرکزي بغلان او پلخمري چې ستراتیژیکه لار ده، دې لار نه د کندوز، بغلان، تخار او بدخشان ولایتونه تیریږي، مسافر یې تګ راتګ کوي. ډېره کمه لار ده چې هغه جو کې پوستې نشته، یا هم که پوستې شته بیا هم طالبان راوځي کله ناکله خپل چک پوینټونه کوي.
خلق وزنی وسلوال کارونه خپل تحرکات پکې دلته دی پوسټ تر دینه پرنده جوړ کړی د کندز بغلان لاره ډیر نام نه و ورسته لاغنه چې د امنیتی ځواکونو یو اکمالاتي قطار وسلوال او طالبانو وسوځاو درې دیرش ټیلری موټر ورته وسوځول مرګوب لای امنیتی ځواکونو ته ورواړول لاغ ورسته دی مجبور اصل چې پاغلار باندې پوسټي واچي نو تقریبا دو درې میاشتې کېږي وسوال طالبان تر اوسه پورې نه دي توانېدلي چې د کندز بغلان مرکزی بغلان په لویه لار باندې دوی راوځي خپل نظامي تحرکات ترسره کړي ولې د مرکزی بغلان پلخمري او پلخمري سمنګانو په لاره باندې هر وخت چې وغواړي دوی برلاسي کېدای سي ځکه په یو شمېر سیمو کې امنیتي ځواکونه پوستې لري خو ډېرې لرې دي د یوې پوستې او د بلې پوستې ترمنځ 5 کیلومتره یا 6 کیلومتره فاصله ده نو ځکه وسوال طالبان راوځي حتی د حسین خیل او ښارګوټی ده په خارګوټي کې خپل د بغلان د ولایتي شورا وکیل عالم جان مجاهد وژل کیږي په داسې حال کې چې خپل د چاچ وژلای دا غویم د قیر سرک په سر باندې راځي له بلې لار نه کته کیږي د ډنډ غوریا د ډنډ شابدین سیمه بالکل اندروال صاحب ستاسو په خبره چې هلته همدغه قومندان مجاهد چې و دا هم وژل شو همداسې ورته نور کسان هم وژل شول دا د دې ښکارندوی کوي چې امنیت لا خراب شوی دی د تیرو میاشتو د تیرو ورځو په پرتله او دا چې تیرو ورځ په منګل سیمه کې بمبار هم شوی او کورونه هم وران کړي وو او امنیتي ځواکونه وایي چې موږ یې عملیات په ورو کوو چې تر څو ملکي خلکو ته زیان ونه رسیږي دغه ورستی چې امنیت هم پکې خراب شوی او د خلکو کورونه هم په دغه جګړه کې ورانیږي هاته چې دوی هلته وایي چې موږ عملیات سلو کوو چې رناغه نشي او خوږ نشي پکې او مالی زیان ونه رسي اما وګړو ته خلکو ته څومره ډاډ ورکوي چې دوی به بیرته بغلان د خلکو په واک کې ورکړي او د امنیتي ځواکونه به یې ونیسي د بغلان لپاره نوې ټاکل شوی امنیت قومندان اکرام الدین سری او والی نعمتي د بغلان خلکو ته کله چې معرفي کېدل دا ډاډ ورکړي چې موږ هڅه کوو د بغلان ولایت سوال تر خپل کنټرول لاندې پوره تو غراولو د امنیت ډاډمنه فضا ولسونو تر مسته کو دوی خو کله هم امنیتي سکتور نه وایي چې موږ ضعیف است او نه است توانې دي کله چې د بغلان تالاو برفق ولسوالۍ وسلوالو طالبانو ونیول د بغلان والی ویل چې موږ تاکتیکي شاتګ کړی ده تاکتیکي شاتګ یعنی په څه معنا نو کله هم دینو وای چې موږ ناس توانې دل چې د خلکو امنیت په سماتو غونېسو بیا هم خلک نو دانه ګمارنه چې د بغلان ولایت په کاچا باندې سوي دي خلک ډیر امید لري چې بغلان کې به د امنیت ډاډمنه فضا رامنځته کیږي خو اندېښنه بیا د پسرلی د راتک سره دغه د لاس دولس ورځې وروسته پسرلی راځي نو د پسرلی پر راتک سره کچیر ته په مرکزی بغلان ډنډ غوري ډنډ شابدین او دانی غوري ولسوالۍ باندې پراخ عملیات لکه په دې رقم چې روان دي کچیر په دې رقم دوام پیدا کړي د دې امکانات شته اندېښنه ده چې دا ولسوالۍ نه بس خود شي بالکل ستاسو په نظر اندروال صاحب څه کول په کار دي تر څو دا بخښنه سره ستاسو په نظر څه کول په کار دي تر څو امنیت بیرته په خوا وخت ولاړ شي او څومره ډاډ ورکولای شي چې امنیت بیرته په خوا وخت ولاړ شي همدغه سي امنیت لکه په خوا چې و پکې ټینګ شي او کاندې دغه جنگ او جګړه پکې روانه وي د امنیتي ځواکونو برلاسي توپ څومره اړین دی چې دغه جګړه دوی وګټي ستاسو په نظر دغه برلاسي توپ به ژر وي او یا به هم دغه برلاسي توپ هم یو خبرې دی برلاسي به هیڅ وخت تر لاسه نه کړي عملیات په دغه شان روان اوس خو به ډیره ګرانه خبره وي چې امنیتي سکتور دی وتوانېږي د بغلان تاغو سیمو کې چې وسلوال هلته پراخ نفوذ لري دوی هغه سیمې ونیسي یا تر خپل کنټرول لاندې د په دې وستون زله عمله دي ورغلې دي د وسوالو طالبانو په لیکو کې خپل ځان نه جذب کړی دي زه فکر نو کومه چې په ډېر نه جوړ مو د وړاندې یو تعداد خبرګون د بغلان د خلکو دا و چې زه بډیرو هغه ته نظم ځکه د بغلان د خلکو مشکلات په بیلابیلو اړخونو کې دي که هغه د ښاروال نه نیولې تر معرفه پورې د بغلان معرف قسم پښتنه جنګي دي نو زه به دې طرف چې
امنیتی سکتور په بغلان کې د یو شمیر ښوونځیو نه نظامي مرکزونه جوړ کړي دي. د بغلان ولسونه دا وایي چې په کوم قانون کې داشته چې امنیتی سکتور د راسي د پوهنې له مرکزونو نه دي جنگی مورچې جوړې کړي یا امنیتی مرکزونه دي ورنه جوړ کړي. په داسې حال کې چې د ځینو مرکزونو میاشتې میاشتې تیریږي، په زرهاوو ماشومان یا زده کړیالان زده کوونکي هلته د زده کړو روان بهیر نه بې برخې پاتې دي. دغه بیا پسرلی راورسېد، پنځلسم دوت د ښوونځي پیل شول. اوس هم د څه به د وړاندې ما ورباندې کار وکړو چې د همکار په لیسه د جری خوشک یو ښوونځی د په هغه کې د منګلو په لیسه کې پوستې شته دي، د ډنډ شابدین په یو شمېر سیمو کې. او خپله د مرکزي د بغلان د پوهنې رئیس وایي غلام مایدین پایکان حیدري چې د بغلان ولایت په کچه باندې یو اتیا داسې ښوونځي شتون لري چې کله بغلان کې یو فایر هم کیږي په دغه ښوونځیو کې درس نه ویل کیږي. یعنی چې کله جنگ شروع کیږي له دې ښوونځیو نه معلم هم ځي، شاګرد هم ځي، هیڅوک پکې شتون نه لري. نو ستونزې زښته زیاتې دي. زه فکر نه کوم چې ودې توانېږي په ډېر اسانۍ سره د دغه نام نه چې مې دې ونیسي. که چېرته بنسټیز تغییرات تبدیلات د بغلان په امنیتي سکتور کې رامنځته نه شي، دا لړۍ به همداسې دوام ولري. بالکل انوار صاحب، دا چې د خپرونې وروستۍ شېبې هم رارسېدلې، د بغلان د خلکو غوښتنه د مرکزي حکومت نه څه ده تر څو ځواکونه هلته زیات کړي او یا هم جګړې ته نور هم شدت ورکړي؟ وروستۍ غوښتنې څه دي د بغلان د خلکو؟ ما خو مخکې هم چې کله تېرو خپرونو کې هم ما دا ویلي وو چې د بغلان د خلکو غوښتنې دا دي چې امنیتي سکتور د عملیات کې مخالف د عملیاتو موږ ناستو، عملیات چې په هر ډول کې دوی دي ترسره کړي، خو عملیات په داسې یو ډول باندې وکړي چې یو وخت دی پکې مد نظر ونیسي د دې عملیاتو وخت څه نه څه ښه ده او هواخوا ګرمه شوې ده. دومه خبر دا ده چې ملکي تلفاتو ته د پاملرنه وکړي. او درېیمه موضوع دا ده چې یو سیمه نیسي په ډیرو تلفاتو باندې هلته خلک کډوال کیږي، مصارف در باندې راځي، امنیتي سکتور که څه هم صدمه ویني یا نه ویني مصارف خو ورباندې کیږي. هغه سیمې باید وساتل شي. نن راځي یو سیمه نیسي په ډیرو تلفاتو د میاشتې لپاره ته هلته عملیات کوي، هوایي زمینی ځواک درسره وي، لس ورځې وروسته بیرته منطقې خوشې کوي، بیرته ورنه راوځي. دا نو بیا په څه معنا؟ د بغلان د خلکو غوښتنې دا دي که چېرته امنیتي سکتور عملیات کوي، عملیات دې وکړي، خپلې منطقې دې وساتي. او د دې تر څنګ بله غوښتنه چې په وار وار له موږ څخه کړې ده تر اوسه پورې دا خبرې رسنۍ شوې هم نه دي، یو شمېر کسان په بغلان کې که څه د دولت په چوکاټ کې شته خپله د دولت زور باندې نه رسېږي، نه دي توانېدلي چې هغه کسان ونیسي غیر قانوني کارونه کوي. څه موده وړاندې د مرکزي بغلان په ښار کې د ښاروالۍ په لسهاوو ونې وهلي دي. ښاروالۍ وایي ما په لسهاوو مکتوبونه ورکړي دي چې امنیه قمندانۍ ته نور اړوند نهادونو ته چې فلانی فلانی ونیسي، ونې وهلي د ښاروالۍ ونې دي، وایي موږ زور پرې نه رسېږي یا نیسو یې خلکو ته بانې کوي. نو په دغه شکل د بغلان خلک له حکومت نه یو شمېر ناراضه دي. که چېرې دا لړۍ همدا رقم دوام وکړي چې هر سړی په خپل زړه هر رقم کار وکړي، نو دا به ډېره ګرانه تمامه شي. څه موده وړاندې د بغلان ولایتي شورا د یو کانفرانس په کې وویل چې په بغلان کې د امنیه قمندانۍ په نامه کومه اداره شتون نه لري، اداره شته هیڅ فعالیت نه لري، خو نوي تبدیلات راغله. اوس خلک امیدواره دي چې څومره به وتوانېږي دا کسان امنیت خوندي کړي په بغلان کې. ډېره ډېره مننه اندړوال صاحب چې موږ ته مو خپل قیمتي وخت راکړل. له تاسو څخه مننه دوستانو. له یو لنډې دمې وروسته مو بیا هم مالتیا وکړي.